اوس هم نا وخت نه دی، اوس هم نا وخت نه دی. يا من عصيت الله يوما غافلا اوس هم نا وخت نه دی. نسيت ان الله قد اعطاك. د لورګانو په پیدا کېدو باندې مایوسه کیږي، ځکه مبارک حدیث د چی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، چا چې دوه لورګانې په سمه توګه وپاللې، زه او هغه به د دوه ګوتو په شان جنت ته داخليږو. که تر اوسه مو د لورګانو په پیدایښت خفګان ښکار کړی وي، او یا مو هم میرمنه په دې خاطر رټلې وي چې ولې لورګانې راوړي، نو رب ته توبه وباسئ او د رب العزت په پریکړه او لورینه نیوکه مه کوئ. کیدای شي چې په سختو عذابونو مو مبتلا کړي. اوس هم نا وخت نه دی.